अल अनहार खालिदीन फीहा रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु उलाइका हिज़्बुल्लाह अला इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ़्लिहून। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुन नासि करनी सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम रवाहुल बुखारी। इस्लाम की अज़मत के मीनारे हैं सहाबा, इस्लाम की अज़मत के मीनारे हैं सहाबा, गर चांद मोहम्मद तो सितारे हैं सहाबा। हम फ़ख्र से कहते हैं हमारे हैं सहाबा, वल्लाह में जान से प्यारे हैं सहाबा। वो चांद जो रोशन हुआ बतखा के उफ़क़ पर, इस चांद के ताबिंद सितारे हैं सहाबा। इज़्ज़तमंदो सहाबा किराम दज़म के दपास आगा जुमात तेर शवे दे जिदी जुमात द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न द अल्लाह अहकामात ज़दकोल औरेदल और ब्याय आगा यादोल सीना के आगा जमाकोल और ब्या इंसानियत ता आगा खोदल। सहाबा किराम तमाम सहाबा दाद उम्मत मुस्लिमा अफज़ल तरीन तबका बादल अनबिया द तमाम इंसानान नग़वर खलक़। अल्लाह करीम द आखिरी नबी द सोहबत दफारा और द आखिरी नबी द दीन द मदद दफारा और द आखिरी नबी एआनत दफारा अल्लाह दा इंसानान फ़ख्कड़ियो। और सहाबा किराम दज़म के दफ़ा से आगा मुक़द्दस जुमात तेर शवे दे कि अल्लाह अख़पल कलाम इलाही कुरान करीम के ज़ाय फ़ज़ाए द आगा जुमात तस्किरा कई, द आगा जुमात खस्ता आमाल, द आगा जुमात खस्ता अखलाक और द आगा जुमात खस्ता ईमान दागे तस्किरा अल्लाह कुरान करीम के ज़ाय फ़ज़ाए कई। कलवई उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा। सहाबा किराम दारिश्तिन मोमिनानु लहुम दरजातुन गिंद रब्बिहिम दाग खल्क़ दफारा दा अल्लाह पनीज़ उचत मकामात थी व माफ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। कला अल्लाह दाग जुमात बारक फरमाई रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु दा आगा जुमात दज़म के दफा से तेर शवे दे कि अल्लाह दई न खुशालो और दई द अल्लाह न खुशालो। अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबाद तमाम इंसानानों के सहाबा किराम आगा मुक़द्दस जुमात ते चिद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दावत बांधे लब्बैक वेले और तारीख गवाह दे चिदा से जुमात चिद दीन दपारा आगा खपल सर और खपल माल और खपल जान और खपल वतन और खपल कुरुना कुर्बान करियो। आगा जुमात द सहाबा किराम दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन बांधे खपल बजानू न कुर्बानोल दा अल्लाह आगई आसान करियो। अगोरा जन्नतियानो ता जन्नत की चटोल इनामात मिलावशी
دا غټول انعاماتو نه بعد الله وته تاسو کې جنتیان ټول نعمتونه ملاو دي هغه وته وي چې ټول ملاو دي الله وته نه یو نعمت هغه لا کم نه مانره درکړي جنتیان وته وي چې هغه څه دي وای احل علیکم رضائی فلا اسخط ابدا نن ما تاسو له خپل رضا سند درک زب تاسو نه چرته نه خپکه او دا چې جنت ویان واوري خوشاله بداغی دگنشی دگنا خوشاله او ګره صحابه کرام هغه جماعت ته الله وتعالى د دې زمکه د سر د پاس ویلیو رضی الله عنهم اے الله تاسو ټول ناراضی دي الته جنتیانو دوی اے زینن ز تاسو ناراضیم چرته واخه پکېګم نا صحابه کرام د زمکه د پاس هغه جماعت تیر شوه دي چې الله وتعالى دل تبزمکه باندې وي اے زد تاسو ناراضیم ورزو عنه او دا جماعت د الله ناراضی تمام صحابه په شان کې الله وای کلن وعد الله الحسنى صحابه کرام ټول جنتیان دي نبی علیہ السلام فرمائی اصحابی کن نجوم فبأیہم اقتدیتم اهتدیتم زما صحابه خو پشان دستور باندې دي کم یو پسې چې روان شي نو تاسو به بس هدایت مومئ صحابه کرام هغه مقدس جماعت د زمکه د پاسه تیر شوه دي که هغه واسطه د میان نه وباسو د دین اصل سند هغه د میان نه بیا اوزي دین رسون کی منگتا صحابہ کلمہ رسون کی منگتا صحابہ آزان رسون کی منگتا صحابہ او صحابہ قرآن رسون کی منگتا صحابہ احادیث مبارکہ رسون کی منگتا صحابہ صحابہ کرام آغا جماعت دزمک سر باندے تیر شوے دے چې دا آغا انسانانو پشان مقدس خلق دزمک بیان نہ دے لی دلے صحابہ عجیب خلقو بڑی معتبر ہے جماعت صحابہ یو جماعت دزمہ کے دپاسہ تیر شوے رے بڑی معتبر ہے جماعت صحابہ ذرا پڑھ کے دیکھو حیات صحابہ گویا کے ہے باغ ارم میں اترنا موضوع سخن ہے بات صحابہ حقیقت تو یہ ہے اگر کوئی سمجھے ہے حق سے نبوت اے صفات صحابہ میدانوں کے غازی مجاہد صحابہ و عابد و ساجد و زاہد صحابہ ملا ہے جو لارے بے عیب ہم کو کلام مقدس برات صحابہ کرام دزمک کے دپاس آغا جماعت شوے دے داغے مثال سوکنشی پیش کولے اے داسی زندگائی تیرے کھڑوے ہر قسم قربانوں تتیارو دیو جی اللہ قرآن کریم کے دغه صحابہ کرام مبارک فرمائی تتجافا جنوبهم عن المضاجع د شپې چود کېدل اے الله ته بودریدل دا اړخونه شاګانې د بسترونه لره ساتلې وي او کله وای قانو قلیلا من الليل ما یاجون ډیر کم به ډډه لګولا اے الله ته ولاړو کله وای اولایکا عمر راشدون دغه خلق لار مندون کیو کله وای اولایکا حزب الله د صحابہ جماعت دا اللہ ڈلدا کلوی اولائکا غلا ہدم من ربهم دا خلق دا اللہ دا طرفنا پا کامل ہدایت باندیو کلوی اولائکا هم المؤمنون حقا دا کسان اے مومنانو پر اشتیا کلوی رضی اللہ عنہم ورضو عنہ اللہ تے ناراضی دے دید اللہ ناراضی دے او کل اللہ حبیب داغ صحابہ کرام مبارک فرمائی صحابہ کو زما پشان دستور باندھی دی صحابہ زما او ہر صحابی سرا دا اللہ حبیب جدا انداز کی مینہ وا دیو جنا قرآن کریم کی اللہ فرمائی لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءهم و اخوانهم او غشیرتهم اگئی وی اللہ پخپل فرمائی لا تجد قوما چرب امتدا سے قوم انم میں مصداق اول صحابہ کرام دی لا تجد قوما چرب امتدا سے قوم انم میں یؤمنون باللہ چداغی ایمان پا اللہ بھی والیوم الاخر داغی ایمان پا رزد آخرت باندی یوادون من حاد اللہ چاگئی دی دوستی کئی آغا چا سرا چه سوک دا اللہ دشمنان دی
ورسوله او د الله د رسول دشمنان دي. یوادونا چاغی دی دوستی کوي من هغه چا سره حاد الله چاغه د الله دشمن دی ورسوله د الله د رسول دشمن دی ولو کانوا آباءهم اگر کدا دشمنای کون کی د دای پلارانو او ابناءهم دا دشمنای کون کی د دای اولادو او اخوانهم او کدا دشمنی کون کی د دای رونو او عشیرتهم او یا دا دشمنای کون کی اے د دای قوم او قبیله وا وہی گئی آیات کې الله سوئی سوک چې د الله د دین دشمن دی نو کته مسلمان یو ایمان در کی هغه بستا دشمنی کنه. صحابه کرام بالکل مصداقو ها پلار نه دی پلار ولو کان آباءهم د پلار اطاعت پسړی واجب دی دا چا اطاعت چې در باندې واجب دی کده هم د الله د دین خلاف ته نستابا کپلار دے نو پلار دے دیکھو عزت خیال بے نہ ساتي. او بل طرف د ابنا و ابناهم اولاد دے او اولاد سره شفقت طبعا انسان په زړه کی ہے نا طبعا تب انسان ور سره شفقت کوي مینه ساتي. اے دغه اولاد چې دغه شفقت ستا ډیر زیات پتا باندې لازم دی اے دغه اولاد خیال بده نه ساتي. و اخوانهم او کرور دے ضرور رور د سړی مټي کنه سړی لرارسی او کدا الله د دین دشمن دی نو استاد دشمن دی. او عشیرتهم قام قبیله یادی ها تبر دے خاندان دے کاغی د الله د دین سره دشمنی کوي نو ګور یاد ساتي تاسو بور سره دوستی نه ساتي. او د دې مثال صحابه کرام بالکل مکمل پیش کړي دي. ها ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے نبی علیہ السلام وی آمین هذه الامه دی امت د ټولو نه زیات امانتدار ابو عبیدہ ابن جراح او داغه زندگی چې وګورئ حیران بپاتې شي. یو ځل حضرت عمر سے په گورنرانو ګرځیدو نو لاړ خپل گورنر ابو عبیدہ صاحب څخه چې لاړ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ څخه چې کله کېناستل اے گورنرو ها چې کله کېناستل نو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته وی ستا کور ته دعا ته کور کې بس کې وینا ستا کور لګوینم. حضرت عمر سے چراغ وی قتل کور کې اس نو یو کوټا وا یو زوړ مشک د اوبو ګټ کې رازوان ډولان دي سړی ډوډۍ پرته. حضرت عمر سے چله غناس ته وکړه دوی ستا کور ته نو او ته دا مې کور دې کنه دوی سامان مې بل کور ته لګلې. حضرت عمر سے وتوی ابل کور ته ځو کنه ابو عبیدہ سے قبر یادو هغه آخرت یادو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ابل کور ته ځو او ته هغه کور خو زبل کور یادو مخیرت ودل تا وی بس دادی کنه جی یو د لرګي پیاله وا د اوبو د پاره زوړ مشکو او گورنرو ها او لاندې سړی ډوډای. اے حضرت عمر سے وتوی سامان دې کور دغه دی وی او جی دغ کده. حضرت عمر سے په جړا شو هغه ټیم خلیفہ او ته ویلې جاړې وستا په حال جړا راځي. ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته وی جی مرګ ترز شپې لاندولې په دې زوړ مشک او په دې سړو ډوډو بس مرګ ترز شپې دی بس لاندوي او په دې خولي تیریږي. هغه ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ بدر کې پلار مخه لراغه چې څنګه راغې نو گزار پیر توریو چې وی کنو دا سر نه دی دای داسې اورغړې داتنې دی خپل رااله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی جی پلار مې مخه لراغله دی ګور ما د پلار خیال نه دی ساتلې زکه د الله د دین دشمنو ما په گزار کړي دی او چې گزار مې وکوي دا سره داسې اورغختو دا تنه زما د خپل رااله. نبی علیہ السلام چې وته هغه واقع سبا کوله واقع بیانول نبی علیہ السلام وته مسکه کېدو اے د خپل پلار خیال نه دی ساتلې. مصعب ابن عمر سے برور مخه لراغه جنگ بدر کې کلا کې داسې وتاړو اے اوس مې رور نه اوس ته د الله د دین دشمنی د الله د دین دشمنی زمام دشمنی. خپل رور خیال نه دی ساتلې د خپل پلار خیال نه دی ساتل. او صحابي خپل زوی ته صرف دوره وې کاڼي مولا کنه نبی علیہ السلام کانو نه وشتلو نه منع کړی دا څوک بدن نه لګي هغه بیا کاڼي وشتل. ته خبرې هغه صحابي ګورې دی زوی سره تر مرګ خبرې نه وکړي.
الولا والبرا. ها دین دوه ټوکړي دي ګر او کام قبیله هم غره. حضرت عمر صاحب چې مدینه ته لاړ دلته قریبا مکه کې پاتې شو بیبي یو بلوا دواړو له اطلاع راولې غلې بس زما تاسو خبره ختم. کورونو ته لبیک ویل دي اولاد ته لبیک ویل دي د الله د دین د پاره. الله دنیا کې غي د نور په شان چمکاو کړیو. اولائک کتب فی قلوبهم الایمان. ها الله دې ځای کې ایمان رج بس دن وایدهم بروح منه. الله کلک کړیو په مدد غیبی سره. کبي الله اعلان کړی دی رضی الله عنهم ورضوا عنه. الله وی دا صحابه هغه مقدس جماعت ته عزت راضیم او دای ورضوا عنه. او بیا صحابه په بارا کې فرمای اولائک حزب الله. اے دنیا کې د خلکو ډلی دا صحابه هغه مقدس جو ډله د ځمکې د سر د پاسه تیر شوی دا. الله وی اولائک حزب الله. دا مقدس جماعت دا د الله ډله ده. او بیا وی الا ان حزب الله. خبردار د الله ډله هم المفلحون. بس دا کامیاب ډله د الله هغه به د ځمکې د پاسه کامیاب. الله دې موږ تاسو ټول لا د صحابه کرام په نقش او قدم د تلو توفیق نصیب او د صحابه کرام سیرت ګورئ. ښه صحابه کرام سیرت ګورئ. دا لانجه چې دا کنه او پکې نور ګورئ. صحابه پکې هم لګ ګورئ. د صحابه سیرت پکې ګورئ چې هغه دنیا کې وخت تیر کړو څنګه تیر کړو. دنیا نه تللی دي څنګه تللی دي او اتباع د جناب رسول الله څنګه کړو. یو لحظه صحابه عجیب خلق دي. ها زمکه د پاسه عجیب جماعت تیر شي. هر وخت د دین غم د دین فکر د دین سوچ په دې ځای باندې رچ بس. الله دې زموږ تاسو ټول په حال باندې رحم وکړي. صحیح ده. الله دې مونږه سره د خیر معاملو کی او دنیا ژوند دی نو دې ځای کې لږ غونته د دنیا ماحول مادیت طرف ته د غیر چغه ده د غیر اوازونه. بس موږ تاسو په نظر کې هغه څوک کامیاب دي چې یورپ ملکونو کې دي عام ذهن دا دی کنه او چا سره د دنیا غټه عہده ده او چا سره جیداد دی او چا سره خسته گاډي دی. دا زموږ ذهنونه دي. بس موږ هواله کا پلان کې خده د قران اعلان فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. قران اعلان داده کامیاب هغه څوک دی څوک د جهنم د اور نه بچ جنت ته داخل شبزدا کامیاب. فقط فاز دې زنده‌باد دی. حکیمون زنده‌باد دی د جدا ذهن دی. چا زنده‌باد وو چا مرده‌باد وو شغي وو. الله دې زمونږ د زړه ستر کې کولاو کی او حقیقت دا تسلیمي ګوره. ښا حقیقت دا تسلیمي دا خو بس صرف قتل لی ګورو کنه. حقیقت دې دا تسلیم چې دا بندي شي دا وکولاو شي. دا سړی ته پته ولګي پسو پترا اذن کشف الغبار اپرسن تخت رجلک ام حمارو. چې په خر سورم او کنا په اس باندې سورم نن دوړه را پته نه لګي. ها څوک یو دوړي پټ کړي ره څوک دوبلې دوړي پټ کړي ره. چاته یو چیز کې ځان کامیاب او عزتمن ښکاری چاته بل دوړه کې ځان عزتمن او کامیاب ښکاری. دوړه را یوم تبل السرائر فما له من قوت ولا ناصر. دوړه با الله اوچته کې پته بلګي بیا. ها او الله دې مونږ تاسو ټول لا هغه جهان د پاره د نیک اعمال توفیق نصیب او الله دې مونږ تاسو لا د